السلام علیکم. دې ټاپک کې به مونږ خبره کوو چې څنګه به مونږ معلومو چې آیا دا د امازون سپلایر دا فیک دی یا لیجیټ دی، دا سکیمر خو نه دی. دا معلومول دپاره څه طریقې دي په هغې به انشاءالله نن خبره کوو. ګورئ چې چېرته بزنس وي، چې چېرته پیسه وي، چې چېرته کاروبار وي، هلته خامخا سکیم وي. که هغه یو اس کې تاسو بزنس کوئ، که په پاکستان کې کوئ، که افغانستان کې کوئ، که دوبۍ کې کوئ. صحیح شو. نو دغه شان په دې امازون بزنس کې سپیسیفیکلی آنلاین بزنس کې چونکې زمونږ ټول کار آنلاین وي، فزیکل هغه شان انټریکشن نه وي، نو دې کې هم سکیم شته دی. که یو کس چې دی هغه ان اکټیولی مطلب چې اکټیولی کار ونه کړي، د مایند نه د ذهن باندې چې دی زور وانه چي او بس ډایرکټ یو سپلایر فایند کړي، په یو ویب سایټ فایند کړي او په هغې کې آنلاین آرډر پلیس کړي، نو دې کې ستاسو د پیسو د ډوبېدو هم چانسز وي، د لاسز غټ چانسز وي. نو دا څه داسې غټ پرابلم نه دی. د دې حل هم همدغه انټرنیټ باندې موجود دی، خو لږ شان طریقه غواړي. څنګه چې لاست ټاپک کې مونږ خبره کړې وه د سپلایر فایندینګ باندې، بیا ما ستاسو مخې ته یو دوه درې سپلایرز فایند کړي وو. د همغې سپلایرز نه به مونږ چې کوم دی د هغې ویریفیکیشن به کوو چې آیا هغه لیجیټ دي که نه دي، هغه فیک خو نه دي. فور ایگزامپل مونږ سره لیټس سی وی هاف ډسکاونټ هول سیلر، دا یو مونږ سره هول سیلر دی. د دې به سمپلی فور ایگزامپل زه لینک راواخلم، د دې ویب سایټ ته به زه لاړ شم. صحیح شو. د دې ویب سایټ ته چې تاسو راغلی، دلته د دې ویب سایټ کې به تاسو سمپلی د دې یا هیډر کې، هیډر دې ایریا ته وایي، ټاپ موسٹ ایریا اف د ویب سایټ، یا فوټر کې. فوټر چې کوم دی دا د دې لاست بالکل دا اینډ ته وایي، دې پورشن ته فوټر وایي. دې کې به تاسو وګورئ د دې به زیاتره فوټر کې د دې ایډرس موجود وي د سپلایر. تاسو د دې ایډرس ته چې کوم دی دا به سمپلی دا ایډرس دلته دا دی، وی آر لوکیټډ ایٹ، د ایٹ نه بعد د دې ایډرس شروع شو. صحیح شو تر دې ځای پورې. دا به تاسو سلیکټ کوئ او دغه شان رائټ کلیک به کوئ، سرچ ګوګل باندې به کلیک کوئ. نو تاسو سره به دلته د دې د ګوګل انفارمیشن راشي. دلته ما سره رالو ډسکاونټ هول سیلرز انکورپوریشن. صحیح شو. بیا چې په دې تاسو کلیک کړئ، نو تاسو سره به دلته سایټ ته د دې ریویوز راشي. دا وګورئ د دې 54 ګوګل ریویوز دی، اوورال ریټینګ چې کوم دی د دې 4.5 دی. نو ښکاري داسې چې دا ښه سپلایر دی، دا لیجیټ دی. دغه شان د دې پکچرز هم راځي، یا ګوګل لایو ایمیج وي، یا داسې ایمیج وي چې هغې کې پته لګي چې دا سپلایر دلته موجود دی. په دې کې یو دا خبره هم یاد ساتئ، زیاتره چې کوم فیک سپلایر وي، چې کوم ریل نه وي، د هغې فزیکل لوکیشن نه وي. دا خبره مایند کې یاد ساتئ. دا اوس سپلایر دی 3 years ago، مطلب دې نه دا هم پته لګي چې یار دا ډېر ټایم شو دی سپلایر 3 years ago دا پکچر اپلوډ شوی دی. دا د دې بورډ هم تاسو ته دلته ښکاري. اټ مینز دا چې کوم دی دا ټیک سپلایر دی. دغه شان یو بل ایمیج به وګورو، دا د دې ویر هاوس دی پروبابلی، اور دې کې دا 7 years ago دا پکچر اپلوډ شوی. دغه شان بل پکچر دی 7 years ago، دا بل پکچر دی 7 years ago، دا بل پکچر دی 1 year ago. نو داسې تاسو یو سپلایر چې کوم دی هغه تاسو ته پته لګي چې یا پته لګیدی شي چې آیا دا فیک دی که ریل دی. دغه شان 54 ګوګل ریویوز دي. په دې کې به تاسو چیک کوئ، نو کافي ښه ریویوز خلکو ورکړي. بعض یو نیم پکې 1 star 1 star 5 star، دا خو زیاتره چې کوم دی د دې ښه ریویوز دي. صحیح شو. Like this was my first time buying from discount wholesalers and I'm truly impressed. They take extra care in packing their lots and they ship fast. نو دا چې کوم دی د خلکو ښه ریویوز دي، به کافي ریټینګ یې 4.5 دی. نو داسې تاسو فایند کولی شئ. دغه شان دی کې بیا نور میتھډز هم دي. لایک سیکنډ ون دی، تاسو د دې فیسبوک پیجز ته وزټ کولی شئ، یا سوشل میډیا چې د دې څومره پلیټ فارمز دي چې آیا د دې فزیکل لایک سوري په سوشل میډیا باندې د دې پریزنس شته دی یا نشته. نو داسې تاسو دلته نه هم تاسو اندازه لګولی شئ. خځي د دې آی تھنک فیسبوک پیج چې کوم دی هغه نشته، خو دا څه پرابلم نه دی، ځکه چې کوم د ګوګل ریویوز دي هغې نه موږ ته دا ثابته شوه چې دا سپلایر چې کوم دی دا ټیک دی. ښه دغه شان ادر میتھډ دی یو بل، هغې کې تاسو څه کولی شئ، سمپلی تاسو سرچ کولی شئ
like info.io. other چې کوم میتھډ دی یو بل میتھډ دی تاسو سمپلی سرچ کولی شئ ډیوپلی چیکر ډومین ایج چیکر دی کې مونږ د سپلایر د ویب سایټ ایج چیک کوو ډیوپلی چیکر ډومین ایج چیکر دا به چې دی تاسو سرچ کوئ دې کې اکثر چې کوم دی تاسو الکان ماته یا سټوډنټس ماته دا ګیله کوي چې سر دا ډیوپلی چیکر خو موږ ته رزلټ نه راکوي د دې کافي ډیر فیچرز دي نو د دې په ویب سایټ باندې ډیر زیات چې کوم دی د لینک ایریاز دي نو تاسو غلط ځای کې سپلایر لینک پټ کړئ نو هغه تاته چې د ریزلټس خامخا نه شو کوي نو ډیوپلی چیکر نیم سره به خامخا تاسو لیکئ ډومین ایج چیکر چې ریلیونټ چې کوم د سیکشن تاسو سره اوپن شي خدي کې به تاسو څه کوئ د سپلایر چې کوم ویب سایټ لینک د یو آر ایل دا به پیسټ کړئ او خیال به کوئ چې دې کې به دا ایچ ټي ټي پی ایس اور دا چې کوم دی دا پورشن دا به هم ور سره پورټ کوئ دې نه بغیر تاسو ته ریزلټ نه شو کوي سمپلی چیک ډومین ایج باندې به کلیک کړئ دا به صرف 2-3 سیکنډز واخلي او تاسو ته به وښیي چې د دې د ډومین ایج د دې د ویب سایټ ایج چې کوم دی څومره دی نو دا 22 years old ویب سایټ دی نو دلته نه تاسو ته دا پته ولګېده چې دا سپلایر چې کوم دی دا فیک نه دی په دې سره تاسو کار کولی شئ نو زما په خیال دومره میتھډز چې کوم دي دا ان اف تی د یو سپلایر دا ثابتولو دپاره چې آیا دا ټیک دی لیجټ دی یا لیجټ نه دی صحیح دی د کار کولو قابله دی یا نه دی دغه شان یو بل د کیو ای آر سټور که ویب سایټ کې لوکیشن نشئ فایند کولی نو تاسو سمپلی بای نیم ګوګل کې هم سرچ کولی شئ تاسو سره به د هغې ریزلټس راشي ښه دا یو بل سپلایر دی د دې اډرس لیټس سی دلته لاندې خو موجود نه دی کانټیکټ اس پیج دی کې ګورو دلته دا د ما سره موجود دی کال او ایمیل باندې چې مې کلیک کوم ما سره د دې اډرس رالو صحیح شو دا د دې اډرس دی رائټ کلیک وکړئ پې ډایرکټ اور سمپلی یا بای نیم هم تاسو ګوګل کې سرچ کولی شئ خو زه د دې اډرس په تھرو سرچ کوم ښه ما سره رالو کیو ای آر سټور صحیح شو په دې به کلیک کوئ نو د دې هم کافي ښه ریویوز دي 14 ګوګل ریویوز دي دا به چیک کوئ چې آیا دا ریویوز څومره اولډ دي صحیح شو چې تقریبا 1 year old ریویو هم پې وي صحیح شو لایک دلته که تاسو کتئ 2 year old هم شته پې نو د دې سپلایر هم 4 years هم ایون شته نو کافي ښه ریویوز دي دغه شان بیا تاسو دغه شان تاسو سټریټ ویو کتی شئ ایمیجز یې کتی شئ هلته نه هم تاسو اندازه اخیستی شئ چې آیا دا سپلایر ټیک دی یا نه دی فزیکل هغه شته یا نه خو اکثر تاسو ته په میپ کې فزیکل دومره خاص پته نه لګي خو چې ولګي نو انسان دی چې مطمئن شي ضروري نه ده چې د هر یو سپلایر تاسو ته فزیکل لوکیشن چې دی میپ کې دلته ښکاره شي I think the quality auto recyclers چې دی دا او کیو ای آر سټورز یو دی لکه چې کیو ای آر نه هم همدغه جوړیږي کیو فور کوالټي ای فور auto آر فور recyclers نو داسې هم تاسې آیډیا اخیستی شئ صحیح شو نو دا یو auto موټیف سپلایر دی I think د دې همدغه هولسیل بزنس هم دی دلته ښکاري داسې نو دا هم ټیک دی د زما په لحاظ دا سپلایر هم ټیک دی
Let's see the website URL check کو check domain age 2 years 5 months نو کافی ټیک دی بس دې سره هم تاسو چې د کار کول شي د کار قابل دی دا سه تاسو چې دا سه میتھډز په دې میتھډز باندې موږ مینلی سپلایر چې کوم دی هغه ویریفای کوو چې آیا دا سپلایر لیجیټ دی یا لیجیټ نه دی د فیسبوک یا ادر سوشل میډیا هینډل چې دا هم تاسو چک کولای شئ حالانکه په سوشل میډیا دومره لایکس نشته خو ادر میتھډز باندې چې موږ څومره ویریفای کو نو دا کافی د دې موږ ته دا مطمئن شو چې دا ټیک دی مطلب هغه سټیسفیکشن لیول زموږه اپ ټو د لیول نو دا سپلایر سره موږ چې د کار کولای شو نن ټاپک کې موږ مینلی خبره وکړه چې څنګه موږ یو سپلایر چې کوم دی دا به ویریفای کوو چې آیا دا لیجیټ دی دا صحیح دی فیک خو نه دی ان شاء الله نیکسٹ سیشنز کې به مونږه فردر په دې خبره کوو چې د سپلایر سره به کانټیکټینګ کیږي د نه چې کوم شیټس مونږ ته ریسیو کیږي هول سیل پرایس لیست دا غي سکینینګ څنګه کیږي تھینک یو